بسم الله الرحمن الرحیم ګران عمل کوړه تاسو ته فلرن انګلیشن پښتو چینل کې په هیراله او څړې مشو يم ملګرو په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته د پښتو ژبې د کلن سټارت او د پښتو پهلنې شاعر شوکو پهلنې کتاب کې کومه ډټول شمر معلومات دي د پښتو ژبې دټول به تاسو ته په دې ویډیو کې شریک کوم د پښتو چې کوم د سی سی سپیپر دا ډټول به ان شاء الله تاسو ته ایکسپلین کومه چې دا په مختلفو ویډیوګانو کې ان شاء الله نه نه زه ستارت خپل مسیر بیا به تاسو ته زپو نور ویډیوګانو کې هم د سی اس سي کومه پیپر د ډاټول بحث تاسو ته ایکسپلین کوم ان ان شاء الله تاسو ته ویډیوګان یو ګوري تاسو برسی سس پیپر کې اس قسمه مثلا نه راځي چې خپل نه نه یک لا شروع کو ملګرو کوم چې تر خبره وکړي پښتو جبې سمره زړه ده پښتو جبې 15 زړه کال زړه ده پینزه زره کالم خلیه د شپک زره کالم خلیه دی خو پختو جبا په اسان الفاظو کې کوځتا سویمه نه پختو جبا د په زرونو کال باندې د زړه جبا ده کوچرتاسته په سی سیس پیپر کې کی ام سی کیو درا شي نتا سو تالتبه پینزه زره لیکي خو کوچرتاسته یو کوېشن راغله نه په کوېشن کې تاسو لیکي چې پختو جبا چې کمره دا په زرونو کالو زړه ده ملکورو پختو جبا دا د کمز نه ستارت دی روانه سو پښتو ژبه چې کومه ده افغانستان ستارت روانه غيسته هلته زیاده بلخ نومیده د خغه ځینه پښتو ژبه را ستارت شو په لاره ستارت کې په پښتو ژبه ته بوختو ویله هوبیا په مزه مزه ده د بوختونه پښتو تر واختله پښتو ژبه چې کومه ده په دې کې سمره الفبېټي سمره لغتونه دی په کې نو دادی 44 زین خل کې ادي چې 45 یعنی سلور سلويخ دی سلور سلوي دي د پښتو جبي حسین خل دا هم ادريس سلوي دي سوکي 15 سلوي دي سوکي شپک سلوي دي هو د ټول نه چې کم ا کوره ټي یعنی صحیح جواب دی خغه دي سلور سلوي په پښتو کې سلور سلوي او لغتونه دي اخر په تهجيده ملګرو کو چرتا تاسو دا په لیکلو باندې نه د تین ان شاء الله په دې وضعیت سبل کلاس هم جوړ کم یوزان ل او کو چرتتا تاسو د دې فرنانسییشن یي دي تل پوز بسنګ کې کوم تاسو له نه درې په دې بد تاسو ته کلاس جوړ کما کو چرتتا تاسو مسالې نه ما ته په کمنټ سیکشن کې کمنټ خامخو کوي ملګرو د پښتو ژبي څلور سلووي چې کومه ده دا هرو پیته حځی ده بیا ملګرو کوم چرت خبرو کو د پښتو ژبي پیل نه شاعر څوک د پښتو پیل نه شاعر دی امیر کرول امیر کرول یو ډیر غټ شاعرو یو ډیر مطلب جوور شاعری ده کړي وا وڅ دې د پورتو کمپوخان دي خغو داخوم دا وکی چې د امیر کرول چې کومه شاعری ده یانه د پښتو ژبه د دینه دا معلومیږي چې د پښتو ژبه نور کوم د دنه مکه شاعران تیر شوې دي ځکه چې موږ سره خغو شاعرې نشته لري موجود موږ سره نشته نو په وڅ کوم پوخان دي خغو د پیلنی شاعر د پښتو د امیر کرول غني د پښتو ژبه چې امیر کرول چې کومه ده په تمه صدې کې راغلیو دا د پښتو پیلنی شاعر دی بیا بی دا اتمی صدینې باثوم پښتو جبه کې مطلب خلکو به دغه کوله شایری به کوله او هغه شاعران مطلب دومره تکلنه او یعنی دومره غټ غټ شاعران نو کله چې او خوشحال بابا په لسو صدې کې په کوړی کې پیدا شو نو په دغه ټیم کې د پښتو جبې چې کله خوشحال بابا شایری شروع کړه په دغه ټیم کې د پښتو جبې چې کم او اهمیت یا سمره او په پورتوجبه مطلب مخ کی طرف تطلع شروع شنو دا د خوشال بابا د شاعري د وژنه خوشال بابا چې کومه ده د په شاعري کې مطلب اخلاقيات نه نه اخلاق مذهبي مذهبي شاعري پکې و سیاسي شاعري پکې و او د خوشال بابا چې کوم شیرونه او خاغاخوم یو ډیر درانش شیرونه کوم چرتو وګوره د خوشال بابا نه ډیر شاعران هم متاثرو یعنی کومق د اقبال خبرو کلام اقبال علامه اقبال هم د خوشال بابا نه ډیر زیات متاثرو د خوشال بابا چې کوم شاعري و اغه علامه اقبال خو کاپی کړ هم ډیره ده کومه د علامه اقبال شېرونه وګورونه خغه ډیر شېرونه ده خوشحال بابا نه هم کاپی کړی دي نو خوشحال بابا چې کوم دي پختو جبه ډیره مخ پوړان دي بوتل خوشحال بابا پختو جبه ل او راروان نسل لیو دسی مطلب یو ټریک ته جوړ کیو لاره ته جوړ کلا چې پختو جبه مطلب مخ کې بوتل بسنګي نو د دې په لنه دغه چې کوم دي خوشحال بابا دویم نمبر چې کوم نوم یادی کې خغه د رحمان بابا رحمان بابا چې کوم د رحمان بابا یو صوفي شاعرو د رحمان بابا چې کوم زیاته را شاعری د خغه وس وخت زمنګ پښتانې په متلونې کې و د خغه شاعری یادې کومه چرتو ګور ټول نغټ شاعر خو په پښتو جبا کې د وس وخته پوري داو خوشحال بابا خو ټول نه مشهور شاعر دا رحمان بابا او رحمان بابا چې کوم دی دا ډیر مشهور خو په شاعری کې زما په خیال او د نور سمره پخوان چې ما کتلی هغه خوشحال بابا یادې د پختو 2م نمبر شاعر غټ شاعر دا خو رحمان ب بدریم نمبر کوم اس ما په سوچمان یا نماز یې څومره په خوان سټڈی کړی په خاږي کې ما چې وختل نو په دریم نمبر چې کوم د پختو غټ شاعرو خاغو امیر حمزه امیر حمزه چې کوم د دا, دا مطلب حمزه بابا چې کوم د دا, دا یو غټ شاعرو دریم نمبر مطلب دا و وس ملګرو کوم خبروږي د پختو چې کوم هرو پیته هجي دا تاسو تمام وخت په ویډیو سټارت کی ویلې چې دا څلور سلور سلويهد سلور سلويهد د اغا د کم جنو شو د محمود غزنوي په وخت کې الته په هغه وخت کې یو کس د خغنموسیپل لا هغه چې کم داده دا پختو هروپی ته حجي دا مطلب هغه را پیدا کړی یعنی ډیسکاوري کړل ملګرو کول پختو پہلنې کتاب په باره کې من خبرو کونکي د پختو چې کم پہلنې درسي کتابو درسي چې کتاب کوم هغه او خير البيان خو د پختو چې کم پہلنې کتابو پہلنې داغه هرو بیان در شي کتاب او پټه خزانه چې کوم دي دار پختو اولنې کتاب وسوخ کی او مطلب غنلې شي مطلب چې یعنی د پختو پہلنې کتاب دی پټه خزانه ملګرو پښتو ژبې کومې د ډاټاس تمامه کې مرچ پوله سم سدې کې مطلب دی ډېری زیاته ترقی وکړه د خوشحال بابا د وژنه نووسه خوشحال بابا رحمان بابا حمزه بابا یا حمید بابا یا سمرخ چم غټ شاعرانی د دې مبارک حضور تاسو په دې ویډیو کې ډېر معلومات نشمه درکول زکه چې مطلب د ویډیو بیا ډېره اوګدشي نن داز ما سٹارټ د نو پ سٹارټ ویډیو کې ان شاء الله زتاستا لګلګ معلومات در کوم او کې بخوم چرته تاسو ته څخه سمه مسله یا سم کوېشن د خوشحال بابا په بارکه راجی رحمان بابا په بارکه پیپر کې نو ان شاء الله په خږي بزته استادان زده زان د ویډیو جوړکم بیا دا ټول بزته په پلی لیست کې واچو مون تاسه بن ان شاء الله په مزه مزه یو یو ویډیو ګورئ او تاسه بن ان شاء الله په پیپر کې اسخه مسله هم نه وي ملګرو کووس مونږ وګورئ په خپتو ترقي د ټوله نه زیاته ترقي په کم وخت کې وکړه په خپتو د ټوله نه زیاته ترقي دا په شلمه صدای کې وکړه په شلم صدې کې څنګه وکړ چې آل انډیا مسلم د دې چې کم مطلب دوی یو ریډیو سټېشن کولا په پیښور کې نو دوی چې کله په پیښور کې ریډیو سټېشن کولا په دې باندې مختلف قسمه ډرامې و غیره د سیزن هم کېدل بیا د دینه باد په پیښور نیوزټيچ جوړ شو کله چې ریډیو نیوزټيچ جوړ شو نو د پښتو جبي څومره ترقی وکړه نزمانه د خیال چې دا په بلو کې شوې زکه چیرې په خبرې انوستي جوړ شو نه په دغه ټیم کې د پښتونخوا چې کوم دغه ځکه چې پښتو ژبه وایل شروع کله پښتو ژبه وایل شروع کله نو دغه پښتو ژبه مخ په وړاندې رپتیزي سره روانه شوه بیا په 1974 کې پاکستان یو ټيليویژن عدالت یو ریډیو کلا کو چې کله دلته ریډیو کلا کو نه په دې باندې به ډرامي خوله شي او به شاعرین وښولې په دغه وخت کې شاعرین ډېر وښولې اجمل خټک سی په دغه ټي ویل درامیل کلي د وټیریل درامي لیکل بیا سندرغاړي را نخهغو مختلف قسمه غزلونه او غیره دا شي جن دغه کړ دغه ټیم کې غنی خان بابا خوم جو اندي غنی خان بابا چې کوم د غزل لیکل شروع کړ د غزل لیکل شروع کړ غنی خان بابا چې کوم د ډیر زیات غټ شاعرو په دې باندې مرست خبره کوو په دې باندې اوس خبره کو چې مطلب پښتو جبه دې ټیم کې څنګه ترقي وکړه دلته پښتو اکیډمې هم دغه ټیم کې ګلا شو کله چې د پښتو اکیډمې ګلا شو نو په دغه ټیم کې د پښتو چې کوم دیکشنریونه او غیره دا شي نا عمرال کله چیر پښتو د ډکشنری ونغیر را نو پښتو ژبه ترقینو او زیاته نور ترقيو هم زیاته وکړه نه پښله مسدې چې پښتو ژبه کمه ترقې کړې ده دا مطلب پښتو ژبه دغه ټیم نه ډیر زیاته تیزه سر روانه شو غنی خان بابا جون دیول دغه ټیم کې سندرغاړي هم ډیر زیاتو او ودغه ټیم کې خسر سندر غالیم ډیر زیات ځوندیو نو د غزل غزل او سندری و غیره د سیزن وایي شروع کړو نو د سره پښتو جبه ډیره مخ په وړاندې روانه شوهه اوس کوم خبرو کو د غنی خان بابا نو غنی خان بابا چې کوم د ډیر غټ شاعرو غنی خان بابا څنګه غټ شاعرو غنی خان بابا چې کوم د د اداسی مطلب د لٹریچر لٹریچر چې د کم مخ په بوتل لٹریچر سره د ادب توي د لٹریچر دمر مخکي بوطلو د چ کم فورمز یعنی نظمونه یا غزل و غیره را سيزونو نو دادو د شيكسپير شيكسپير شي وکم نمونه شعري کوله نو کم ډول شاعری به شیکسپیئر کول نو خاغه بالکل غنی خان هم کوله ووس وقته هم چې کوم سمره پوخان دی خاغه کو د انګلیسي دی کو د پښتو دی نو خاغه د منی چې مطلب غنی خان بابا چې کوم کو با دی یو شیکسپیئر سره بالکل مقابله کوله شو خو څنګه کله بده مرغه زمنګ پښتان کو ګورې زمنګ پښتان خپل شاعران هم نه پیژني زنه ګڼه م چې مطلب زمنګا پښتان دی بده غنی خان بابا یو کتاب هم لستلی نموږه من پورتانه د خپل شایرانو د خپل دیبانو मतलब <متلاب> بالکل اس اس قسمه خیال هم نساتو منګه پر دو خلک بشروانی منکو چرته وګوره په انګلینڈ کې په ګریک و غیره په دغه زینو کې مطلب د یورپین يورو... شمرا کانت هم دي ډیوټولې د غنی خان بابا چې شمرا شاعری د خپل جبو تاړول له هغه استډي کوي د غنی خان بابا ډیره زیاته جوور شاعری و دا بالکل د کمپیریزن یعنی موازینه به با بالکل شکسپیر سکوله چون کې منګه پختانه د سیمه سر خپل شاعر یعنی د خپل سيز او د خپل ارشمنګ سره اخی یت نه نو د دې ورو دی نه مونږه په ریورس باندې هم روان یو څو مونږ خبره وکړو د پښتو جبه اوس پر ریورس باندې روانه ل پښتو جبه کې خو اوس هم شاعرانه شته او پښتانې چې کمه پښتو وي کمه پښتو وينو زمانه د خیال چې دوی صحیح پښتو هم وي مونږ په طانګه په خپل پښتو کې هم خبرې کوو نه مونږ شکو مونږ دا کو چې مطلب مونږ په پښتو جبه کې دومره د انګلیسي و غیر او د نورو جوب ول پات راځي کړي دي چې بالکل مطلب مونږ نه خپل پښتو هریدل شروع شو نو ملګرو ان شاء الله زه به تاسو ته پر روان ویډیوګان کې فل اگزپلینیشن سره راوالم سر دا صرف سٹارټ تو سٹارټ ما صرف تاسو ته واغښتو او کچرت تاسو په سکه سم سکه مسئلے نه تاسو ما ته کمنټ سیکشن کې بالکل کمنټ کولای شئ نو ملګرو دا زمنګ نن سٹارټ چې پدې کې ما صرف تاسو ته دا خودل چې مطلب وو او په پښتو ژبه کې تاسو ته یو بل سیس هم خو هم په پښتو ژبه کې دوه لهجې دي دوه لهجې یو توې نرمه لهجه یو توې سخته لهجه سخته لهجه ځمږا غې ته وي منګوي هين او هين هي هي کنه نو په کندهار او پاکستان خلک سوې اغه وی مطلب پښتو او مطلب شایستا منڅوي منګه اغه د هين او د هي په ځېبه نشینوي اومنګا هغه ته نرمه لهجه وی بلوچستان او قندهار چې کم خلک پښتو وی هغه ته نرمه لهجه وی هغه د خین او د خې په ځای باندې شین وی منګوي خیسته او وی شیسته نو د خاړو ټکم لهجه راغی ته وی نرمه لهجه او زمغ چې کم لهجه راغی ته وی سختله ملګرو نن نوی کلاس من پایته ورچېرو ان شاء الله تاسو سره په بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي کی. تر هغه وخت پورې مال اجازه ترکه ما په خپل دواګانو کې یا ساته او خپل ځان خوم خیال ساتي او ان شاء الله نسمره چې سیسیس پیپر دا په پختو کې نو دا ان شاء الله د دې قسمه ټینشن مالې په اسانه طریقه برته ز ایکسپلین کوم او چرته تاسو مسلې ما ته په واتس اپ کوم اس ام اس کولې شي نو ان شاء الله د دې په اړه کې د دې قسمه ټینشن مالې په اسانه طریقه برته ز ټولر سره ایکسپلین کوم